د ډیو ریډیو قدرمن اوریدونکو لیدونکو تاسو دغه د ډیو ریډیو د همکارانو خبرې وورې دي چې اغوی بهر وتیو د سنو یا د وور وورې دو چې کوم صورتحال و اغه تاسو ته وړاندې کوس موږ دفتر تر اغری د ډیو ریډیو چې کوم دفتر دی دلته زموږ همکاران ناشتي کار کوي اغوی سره به خبرې اترې کوو لومبه به تاسو بوزو د ډیو ریډیو همکار نو شروان کلندر صاحب اړختا ډیر مننه وکیل خان او د ټول مرګری څنګه چې ملګرو تم پتر او تاتم پتر په ګرانه باندې ډېر سهار را رسېدلی وو اور دې په لاره سړکونه بند وو ایمرجنسی ده اوریدونکو خو به خبرې خو بهرحال چې راغلي نو د ریجن رپورټونه راغلي دي دار احمد الله صاحب رپورټ ته لګیا یو اورو ډی جی آی ایس پی آر چې کوم دی نن پریس کانفرنس کړی دی د باچا خان یونیورسٹی باندې چې کوم برید شوی هغې اړه باندې دا زموږ ټولنه اهمه ستوري ده دې نه علاوه چې کوم دی موږ سره د میا فاروق پیراک صاحب ویډیو غنی خان حوالې سره هغه د راغلی د پاکستان او د هندوستان حوالې سره چې کوم تعلقات دي یا دغه شان اسلام الدین ساجد ز رپورٹ تے یا دا کوٹنا امیت سمسور رپورٹ راغلی دا بیا رپورٹون ری دا منگو سراڑو باقی دا اورو دا ایڈیٹ کو دا اوریدون کو لپاره چکم خبرون را اغا تیارو پدغه حلو زلو کې لګیاو بوختیو مننه اوس ورزو خپل دویمې همکارې اړخته کړل سم کاکل د ډیو ریډیو اوریدونکو تبا سوایس ډیر مننه وکیل رورا مصروفیات خو لکه څنګه چې تاسو هم خبر یاست زموږ اوریدونکو کتونکو هم خبر دي سي د واورې د وجې سره موږ ګرده دلته په دفتر کې یا د دفتر سره شاوخوا کې نږدې پاتې سوي یو ولې هغه همکاران سي له نن ډیوټیانې وي هغه نو راغلي نو ډیر لږ خلک دلې موجود دي او دا غي په ځای موږ هم کار کوو نو پروډکشن می کړی دی نور پروډکشن به کوو او د دې ځای مخستن خو دا غځي د سهار خبرونه سي دا غه به هم کوو نو بس کار دی لګیا دی کوو یا مننه ورزو د ډیو ریډیو چې کوم استودیو د دا وخت ته ژوندۍ خبرونه هم روان دي او تاسو په سیمه کې او د موږ کوم همکاران په استودیو کې دننه دي نو دا غوي صورتحال به هم تاسو ته خایو قدرمن اوریدونکو لیدونکو دا وخت مونږ د ډیو ریډیو چې کوم زیات استودیو دا په دویم چت باندې دالته مونږ راغلی یو او ال تک به مونږ تاسو بوزو د ډیو ریډیو چې کوم استودیو د وخت ژوندۍ خبرونه ته روان دي نو ال تب خپل همکارانو سره خبرې اترې کو دا استودیو چې کوم دا دویم د دریم نمبر استودیو دلته تاسو ریډیو چې کوم د ریډیو خبرونه دي هغه تاسو دلته نکته شي نو دغه د ډیو ریډیو همکاران دي وګما جلوان او اربا محمود علي چې په استودیو کې ناشتي او تاسو د هغوینه دغه خبري خبرونه تاسو اوره ورزو استودیو ته د استودیو نمبر چې کوم دی استودیو نمبر 2 دا وخت موږ استودیو ته راغلي دي په استودیو کې دا وخت زموږ همکار محوش جلیل څوک چې پروډوسر ده او دا شو پروډوس کوي هغه ناست دا غینه به تاسو کو چې محوی جلیل سار دفتر ته راغلی د پکمو حالاتو کې راغلی او دا وخت سکوي او سره واندی سټوډیو کې محوی جلیل اوریدونکو لیک خبر کې ډیره مننه وکیل خان سهار خو مونږه لیک په ګرانه راغلو مونږه دفتر سره لس منټه په مزل باندې اوسم خو دومره وروه چې قریبا 15 منټه لګیدل چې د دفتر نه کور نه دفتر ته راتلم او دادا چې اوس دا وخو ټي وی برخه روانه ده هلو ہاں جی بختر شاہ تاسو بما خام راځي تاسو ډیوټي دا راځي کنه زبس ډیر مهرباني اوکے اوکے الله پم نو دا وخت چې دی د ټي وی خبرونه روانه ده او وګما جلوان او ارباب محمود علي چې دی هغه یې ناشته او ټي وی خبرونه اوریدونکو ته وړاندې کوي ثانک یو ډیو ریډیو وعلیکم السلام بالکل ٹھیک ٹھاک تاسو ایوننگ کې راتلو خبره فائنل نکړه تو یو بل همکار راغتا چې هغه نه تاسو کو چې هغه سم مصروفیات لري مای نیم از نشوان اند اټس سنوینګ اوټ سايد اند وی ار سټک هیر سو وی سټے ان ا هوټل سټینګ ان ا هوټل نیر بای د افس اور نو اوټ سايد د افس اټس کلوز اوکے تھینک یو اوس بمونږ لړچو خپل بل همکار چې جان نومیږي جان هم ناشته په ټي وی اړخته انجینیر دی کین یو ټیل د ویورز دټ هاو یو ګاټ ټو د افس دیس مورنینګ آی واکډ ثرو اونلی 1 فټ اف سنو ایزی ایزی ات 4 ان د مورنینګ بیکاز دیر واز اونلی دیس مچ سنو سو دیس مچ یو مین لایک 8 انچز نو اٹ واز 12 دیس مورنینګ 12 ات 4:30 Are you going back home or are you going to stay in a hotel again? No, we will be in the hotel.
اوکے تھینک تھینکس فار ٹاکنگ ٹو اس اور شدن سٹوډیو دننه اور باب محمود علی صاحب سره خبرې اترې کو غینه بو پختو چې هغه سحر څنګه دفتر ته راغلی دی نن راځي مصروفیات سی اور باب محمود علی صاحب دی وری اوریدونکو لیدونکو تاسو دا وخت ویني هغه ته بس سوای چې سحر دفتر ته څنګه راغلی او څه مصروفیات سحر خو وخت را پاسې دو نن زما رخصتی و ځکه چې په دې ورځ باندې خو چې را پاسې د میل مې وکړه چې زما ضرورت شته او که نشته او ضرورت شته او بس آفیس ته راووتم راغلم خو واره ډېره زیاته وه او دلته هواګانې شروع شوي دي نو ګرانه خو وه خو بس دفتر ته راتللو کار کولو دفتر سره نږدې وی تاسو نږدې پاتې کیږئ لرې پاتې کیږئ یو نږدې پاتې کیږم نږدې مې هوټل اخیستی و داسې یو 15 منټو مزل دی او دفتر کې نن ورځ کسان هم کم وو نو څه مصروفیات و کار هم څه و ستاسو نو د ټي وي رپورټونه وکته هغه مې جوړ کړه تا را سره خپله مدد وکړه نو هر یو کس ته یو بل سره لګیا و کارونه کول ځکه چې کسان کم وو کار زیات وو او ځکه اوریدونکو ته خصیص ورکولو صحیح قدرمن اوریدونکو دا د ډیو ریډیو همکار ارباب محمود علی صاحب تاسو دایو خبرې هم اورېدې دغه د ډیو ریډیو د همکارانو نن ورځې مصروفیات چې هغوی سحر راغلي دي طوفان بار وورې ورې دي سیلېګانې وي تیزې خو بیا هم هغوی خپلو اوریدونکو لیدونکو لپاره چې هغه راپورونه هغې خبر ساتلو لپاره خپل کار جاري ساتلی دی که څه هم دلته حالات هغه شانتې سازګار نو لکه څنګه چې نور کله وي خو بیا هم هغوی خپل کارونه وکړو د ډیو ریډیو همکار وکیل خان واشنګټن DC.